بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ شمس مکی سورت تے نازل شوے دو سورہ قدر نا بعد او دو سورہ بروج نا وڑان دی نازل شوے دو نزول پہ حساب کی داش پگ وشتم نمبر دے، تلاوت پہ حساب کی یو نویم نمبر دے، نزول کی 26 او پہ تلاوت کی 91. ربط مناسبت دی صورت کی دوسرے اعلیٰ دوارا مضمون یعنی توحید او تزہید اعادہ پا زمن دا تفریق دا اعتقاد پا مابین دا مومن او مشرک کی، چھ مومن عقیدہ دا توحید لری او کافر عقیدہ دا شرک لری، نو دی دوارو کی لوی فرق دے. مومن کامیاب او کافر ناکام، مومن کامیاب او کافر نا. نو اللہ دی منگو تاسو ٹول مومنان کی مومنان دی کی بوز دا بیانی گی خان، زکا چی توحید حق او شرک باطل، توحید حق او شرک باطل. نو سوک چی شرک پرستی کی باطل پس روان دے، سوک چی توحید پرستی کی اللہ یو منی واحد لا شریک منی، خودے سرا نہ پزاد کی سوک شریکی، نہ اللہ سر پا علم کی سوک شریکی، نہ اللہ سر سوک پا ذات کی شریکی، بے نیاز باچائی گنی. خلاصہ پا موضوع دو صورت یعنی تفریق فی الاعتقاد باندی سلور شواہد، چلک سرنگا رنا او تیارا، ورز او شپا، اسمان او ازمکا، نفسی زکیہ او نفسی خبیس برابر ندی، دغشان عقیدہ دا مومن او کافر برابر ندا. دا خلاصہ شو سرنگا گورا تیار رنا سرا برابر ندا، تیار تیار دا رنا سرنگا چی تیار دا رنا سرا برابر ندا، سرنگا چی اسمان او زمکا برابر ندی، سرنگ چی خوک او تریخ برابر ندی، دغ رنگی مومن او کافر برابر ندی. دوارو کی فرق دے، فرق دے جدا دے خان، فرق ال موجود وچ کافر دو کفر پاقی دوی. عمر رضی اللہ عنہ ایمان نو راونے، لاس کی تورا دا تیار کرا روان دے، پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا قتل ارادے کڑے، نو پتیار دا شرک را روان دے. ال تا چراغ دا قرآن اور دل ورتا ملاو شو، تلاوت ورتا ملاو شو، قرآن کی دل لئی عظمت تے و برکت تے. آئے عمرگری ما سر رابطہ کڑے وی مولی سے وی قسم دے، تاسی کل کل مانزه کی سوره رحمان تلاوت کړي، هغه وی دی ریکارڈ کرا غلی وی ما یو چاته اور ولو وی هغه عیسی مذہب وی چې کل تلاوت اوری دوی قسم دسی وجړل، او ما ته ول چی یرا د مور او د پلار یرا در اسره غنی دا ډیر خوله کتاب دی، سمره خوله خوند کړي دا چې بیا د الله د پیغمبر د زبان نه راتله دی به سمره خوند کول، وی دا هغه خبره و قرآن کریم کی دمر خوان دے خان. قرآن عظیم و شان گور یاد ساتیں، سرنگ چی توحید او شرک برابر ندے، تیار او رنا برابر ندا، دارنگی کافر عقیدہ او دا مومن عقیدہ برابر ندا، دا مومن عقیدہ دا کامیابی او دا کافر عقیدہ غیر کامیابی. نو اللہ دی ٹول انسانیت تا ہدایت نصیب کی، ٹول انسانیت جلتا برازی اس کافر برابر ندی مومن سرا. کذب سمود بتغواها، اخیر پوری تخویف دنیاوی دے چہ سو کفر شرک کئ نو انجام بے د قوم سمود پشانی، سمودیانو شرک پرستی اکڑا انجام تے اگور. بسم اللہ الرحمن الرحیم، خاص بنم دا اللہ چہ بے حد مہربان دے دیر رحم کون کے دے. شروکم والشمس وضحاها، شمس قسم دے اللہ وی زما پن مرا، وضحاها او قسم دی اللہ وی زما پرنا داغے، والقمر اذا تلاها او پس بوگ مئی کلچ تابیشی دن مرا، والنہار اذا جلاها او پورس چکل اخکار کرین مرا، واللیل اذا یغشاها
او قسم دے اللہ وی زما پشپا چکل پٹکڑی مرا شپ پیراشن مر پٹکی مانا دا دوڑا گردش کی نور رازی شپ پٹائی شپ رازی نور پٹائی زان کے ران غاڑی والسماء وما بنا او اللہ وی قسم دی زما پا اسمان او پا غزات چی جوڑ کڑے دے دا اسمان پا غزات والارض وما والارض وما تحاها او پزمکی او پا غزات چی غڑا ولے دا دیز مکیل رازم کرا غنڈوا دا کاغذ پا شکل باندے اللہ رب العالمین چا اسمان پیدا کو دا غین بعد اللہ زمک او غڑا ولا زمک اللہ او غڑا ونفس وما سواها او اللہ وی زما دی قسم وی پاغا نفس باندے وما سوا او پاغا ذات چی برابر کرے دے فالہمہا فجورہا وتقواہا فالہمہا پس خود لے دا ورتا فجورہا بدکاری داغ وتقواہا او پرزگاری داغ اللہ ورتا بدمو خود الخ انسان لپکار دا دی چلار دا خیر وزکی گونا اول اللہ رب العالمین فرمائل ما بین دن مر اس پگمئی کی چر تن مر چرنا کی مستغنی دے دس پگمئی ناو چر دس پگمئی چے محتاج دخپل رنا کی مرتا نو چے سنگ دا دوارا یو شان نشی کی دے دغشان موحد او مشرک نشی برابر کی دے اللہ رب العالمین دے باندی حضرت حسین علی رحمہ اللہ زمان استاز دا استازان و استاز اگر فرمائیں چہ دل دترین مراد خصوصاً اتباع دا اولی توجیدہ چہ دین مر چہ دی سرن مر اس پک میں تقابل و تفاوت دیر خط طریقی سر کی گی انسان لردہ پکار دی چہ اے انسان نہ سو جکا عظیم شان دا قدرت نخی دا اللہ بانی تبیام نظر نہ چے او گورا سرنگ چن مر اس پک میں اللہ رب العالمین پیدا کری استاد فیدی دا پارا اجدائی او فرقون پخپل خپل زیبانی فیدو تے او گورا نور نسمر پیدا اغسطلیش سپوگمئی ناسمر پیدا اغسطلیش بے دی انسان لپکار دا دی چی دی قدر و عظمت پزر کی وسا دی چی دا دی یولوی رب نظام دے چلے ولو والا یولوی ذات دے چی غدا ٹول نظام چلے نو بے دی اللہ نا ولی بل طرف تزی ولی دا غیر لمنی تزی او دا غیر پا لمن کسی دی غیر بچا تصور کی سچی دی رب العالمین سر دی اللہ دی زمنگ استاسی دا عقیدہ نصیب ہو گر زی اللہ جل جلالو فرمائے قد افلح من زکا یقیناً کامیب دے اغسو کا چھ پاکی کرو نفس وقد خواب من دساہا او یقیناً ناکام دے اغسو کا پیل دے اغسو کا چھ خخی کرو نفس خخی کرو نفس پلر چاچی قد افلح من زکا دا جواب قسم دے خان مخ کی قسم خونلیشو پسو بانے سلور شواہی ذکرشو مروس پوگمئی دارن چکم دے رضا اشپا اسمان او داغی چت یعنی دارن زمک او داغی کلاول و نفس و ماس و او بی اللہوی زمادی قسم بی پا غزات بانی چھ برابر کرے دے فسواہا برابر کرے دے آغلارا سخکل صورت دے انسان بیا خودل دے ورطا اللہ پاک بدی بدکاری او خکاری دوارا نیک او بد دوارے ورطا خودل قسم پا اغزاد باندے نجواب قسم قد افلح من زکا یقیناً کامیب دے اغسو کا چی پاکی کرو نفس دے شرکنا دے کفرنا زانی پاکو دے شرکنا خیستے کزان پا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقد خواب من دستا یقیناً ناکام دے اغسو کا چی خخی کو دننے کو خپل نفس کذبت ثمودو بی تغواہا تکذیب کرے سمودیانو اے مکی والاو اے دا نبی علیہ السلام دا زمانی موجود انسانانو ووری چاچی دا قرآن مخالفت کو دا اغی خلقو حالو گو رئی
دلتا مخ کے اللہ او فرمائل اے وقد خاب من دسا، یقینا ناکام دے اغسک چی خخی کلوزان. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانا روایت دے چی حضور علیہ السلام بکل دا آیات لوستلو ونفس وما سوا، دا مخ کے آیات ونفس وما سوا، چی کل بے دا آیات لوستلو نو وقف بے اکڑا او دا دعا بے اکڑا اللهم آت نفسي تقواها انت وليها ومولاها وخير من زكاها. دی آیات نہ بعد بدا دعا کو اللہ مزک مخ کی کرو منگو تاسلم دا پکار دی زکا یا اللہ نفس تقوا والا راکا تزما مولای اللہ، یا اللہ منگتا پاک نفس راکا یا اللہ دا ہر گناہ نموسا تا. بل روایت کی داسم راغلی اللهم آت نفسی تقواها وزکاها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. نبی علیہ السلام بدا دعا کول منگو تاسلم دا پکار دی چکل دا آیات تلاوت کو ونفس وما سوا، دین بعد دا دعا پکار اللهم آت نفسي تقواها وزكاها وانت خير من زكاها انت وليها ومولاها. ابن كثير دا دعا راغست اگدا دا نور مشتخا خا اللہ وی گورا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زاند پارا دا پاک نفس، اس نبی علیہ السلام کو پاک نفس والا دی، دا ترغیب دے امت تا امت تا پکار دا دی چی ار وقت دا پارا دا اللہ رب العالمین دا غختنا کوا بار بار خپل عمل باندې مغرور کېږه ما تقوا دار او تخلق له دا وینا ده اے متقیانو چې ځان ته په دنیا کې ډیر تقوا دار وای نه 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 خپل عمل به بر وسنه کو خا الله نه بغواړو. خدای زمونږ دا نفس پاک او ساته د خبا خبيس هغه خبيس اعمال نه بچو ساته. کم خبيس عمل چې سمودیانو کړو نو الله هغه قوم تباہ کو. خبيس عمل سو د صالح علیہ السلام تکذیب وکو، صالح علیہ السلام ته وای ته دروغ جنی، نعوذ باللہ من ذلک. نو چې کله پیغمبر له نسبت دروغ وکو الله ثابت قوم تباہ کو غرق کو. کذبت ثمود بتغوا، تکذیب کړو یعنی د دروغ نسبت کړو ثمودیانو. بتغوا ولی کړو اے بسبب د وجه د سبب د سرکشی د دوینا، دوی سرکش قوم په سبب د سرکشی. کله چې انسان سرکشی شروع کی بے داغه خلی نه داسې الفاظ راوزی چې هغه ډیر خطرناک، تکذیب کړو دروغ نسبت کړو سمودیانو د صالح علیہ السلام ته. اذن باث اشقا، کله چې راپورته شو ډیر بدبخته په دوی کې داغه نامه وا قدار بن صانف، دا قدار دا دنہو بدماشانو مشرو، قدار دنہو کسانو مشرو. دیرا اولگید خلق برابر کرن الک رازید صالح علیہ السلام اوخ بمڑکو. اذن بعث اشقا، چکل را پورتا شدیر بدبخت پا دوی کی را پاس دلن مراد تلل دیانی چی دا اوخی زخمی کولو دو پارا لالل. اگا اوخا چی صالح علیہ السلام پا دعا بانی غوختے وا گٹن اوخا را اوتا دعای اکڑا دو رکات منزی اوکو یا اللہ دا قوم اوخا گواری خدای دی کنی گٹن ورطا اوخا را اوباسا اللہ تا سگرانا دا چی دا خورن اللہ آدم علیہ السلام تیار کو دا دمر انسانان تی اللہ پیدا کو نو دغی اللہ تا گرانا سدا اس گرانا ندا دو رکات منزی اوکو او سیبا اشاره وکړه د الله په حکم باندې د ګټې نه اوخرا اوتله مزیدار بلار بخکولې لنګه شوه بلا غټه غلام زا او چینی په شانتې پی ورکول شروع کړه. کله چې د الله نعمتونه سوا شي انسان بیا ناشکری کوي. دوی را پاسیدل دوی کې دې سمودیانو لوی بدبختو په دې کې دغه نامه و قدار بن سالف. قدار بن سالف فقال لهم رسول الله، فقال لهم نؤول ورت رسول د الله صالح علیہ السلام ناقۃ اللہ،
اے در رسول اللہ نے مراد صالح علیہ السلام چا غدی اویر اول چتا سودا معجزہ غختلن اللہ استاس فرمائش مطابق دا ناس ظاہر کڑ خکارے کڑ اس خیل کوی چ دی تس نقصان یا تکلیف اون رسوی ولی دا د اللہ د خوانه پتا سے باندی امتحان دے دا اللہ عذاب در باندی راشی کد دینا فرمانی موکڑا او دامو تکلیف مو تو رسولو واقعی مخ کی سورہ اعراف کے منگا تیرا کڑے وخا التا اگدا واقعا وا ناقۃ اللہ دلتا اللہ فرمائی اگا اوخا چ منگ دوی ترا اوستلا اگا اوخا دوی را اولا گی دل دا آغی دا زخمی کولو او دا علا کولو پیسلے یوکڑا دا زخمی کولو نا چہ دا با منگڑن بے زخمی کو پا دی با صالح علیہ السلام تا دکو رسو صالح علیہ السلام با خپشی او ور سر ما زمنگ بہادری مخکارشی نوالکوی دا کار با سوگو کی خود دار بین سالی پیل زما جماعتی کولیش ما سر نه کسان دی اتو بدماشان زدہ ٹول مشر بدماشما صالح علیہ السلام اخرا اوتا دے ظالمان ور تکین اصل اوخی زخمی کڑا اللہ رب العالمین والخوز زما دا عذاب انتظار کوی فکذبوه فقال لهم رسول اللہ اول ورتا صالح علیہ السلام ناقۃ اللہ دا اخد اللہ دا خیل کوی دا اخد اللہ وسقیاها او د ابو دا غی مانا کم رش دا غی دا گدر نمبر وی تاسی با تجاوز نکوی فکذبوه فاقروها نو دوی تکذیب کرو دا رسول مانا دا صالح علیہ السلام فاقروها نو زخمی کرل آغا فدمدم علیہم ربهم نو حلاکت را وستو فدمدم علیہم دا اللہ رب العالمین پدوی بانے خپل د غضب یو صادر راخور کو یعنی د دوی رب پدوی باندے غصہ شو او کله چې غصہ شو پدوی بانے د دوی رب پدوی بانے زلزلہ راوستا یو زلزلی سر اللہ رب العالمین د زلزلی بانے آواز اکتفا و نشوا زلزلی سر اللہ پی یو داس آوازون را اوستل د پرشتو پزر یا بانے ٹول پرات پکورنو کی پن مخے سورہ اعراف کی تفصیل ترشوے اتم سپارک فکذبوہ فعقروہ ندوی تکذیب کرو در رسول دا صالح علیہ السلام فعقروہ نو اغا اخی زخمی کرلا فدمدم علیہم نو ہلاکت را وصلو پا دوی بانے رب دوی بزم بیم پا سبب دو گناہونو دوی فسوہ نو برابر کرل دوی دزمکی سارا برابر کرل دزمکی سارا لا مانا یو شیز ولاری تیرا او غرزه ایو شانش ولا یخاف عقبا او نه یریدل الله د انجام د هلاکت د دوینا الله وی زمنګ سو کړل زانه تباکو